اوس هم د دریم مضمون یعنی د ریاضي ورته دی لوسته به ښه دقت کوي، ځکه چې ریاضي د ژوند په ډیرو برخو کې ستاسو په کاریږي، نو ښه یې زده کړئ او تنبلي به نه کوئ. په دې درسونو کې مو څه نا څه د احصایې په اړه زده کړل. په ننني لوست کې بیا هم احصایه درته تشریح کوو او ورسره دا هم زده کوو چې ګرافونه څه دي او څه لپاره کارول کیږي. سوریا د ریاضي آنلاین خوون کې دا هغه د ریاضي کې مسالو په حلولو غواړي خپل څارونکو ته وخی چې څنګه کې دای شي ریاضي هم اسانه او هم پزړه پوری شي. راځي چې له سوریا سره په مجازي نړۍ کې ملګری شو او زده کړه وکړو. احصایا او د ګرافونو رسمول د بامیان ولایت دی وکلی اوسیدونکو د همدې کلی خلکو درې کال کېږي چې باغداري ته مخه کړي. د مڼو، زردالو او آلو ونې کېنول او د انګورو تاقونو خودل. زه هم غواړم د میوو نیالګي کېنوم. د احصایې لپاره مې معلومات هم راغونډ کړي دي، خو په تحلیل او ارزونه یې ونه توانېدلم. هیله ده له ما سره مرسته وکړي چې سمه او کره پریکړه وکړم. زموږ د کلی پراختیايي پروژه مو په یاد ده. موک د هغو پایلو د خودلو لپاره بل لاره هم ټاکلې و چې د پایلې لاسته راوړل هماغه ډول اسانه و، د ګرافیکونو رسمول. ها، ما زموږ د همدې څارونکي راغونډ کړي معلومات راواخیستل. راځئ په ګډه له همدې معلوماتو په ګټه اخیستنې سره ګراف رسم کړو. په تصویری بڼه د معلوماتو خودلو یا بیانولو ته ګراف ویل کیږي. په دغه ګراف کې د ایکس او وای دوه محورونه لرو. د ګراف عنوان چې هماغه موضوع ده، د متحول محور مشخصات چې د هغه محور ښیي، او هغه پیمانه یا واحد چې د متحول مقدار ښیي. راځئ چې په ګډه د تیر کال د میوو د حاصلاتو ګراف رسم کړو. د ګراف عنوان په 1402 کال کې د میوو د حاصلاتو کچه، مقیاس یا پیمانه پر عمودی خط ټن، د محور مشخصه مڼې، زردالو، انګور او آلو د ګراف پر افقي کرخه. نو د مڼو تولید شپږ ټنه لرو، د زردالو حاصلات دوه ټنه، د انګورو تولیدات درې ټنه او د آلو تولیدات څلور ټنه. د کومې میوې حاصلات ډیر و؟ هو، مڼې. اوس باید پوښو چې آیا په تیرو دریو کلونو کې هم همداسې و که نه؟ د حاصلاتو د ډیروالي یا کموالي د خودلو لپاره دا ځل د منکسر خط له ګرافه ګټه اخلو. کار راټول شوي معلومات د نقطو په واسطه رسم شوي وي او دا نقطې د مستقیمو کرخو په واسطه وصل وي، ترلاسه شوي ګراف ته د منکسر خط ګراف ویل کیږي. راځئ چې په ګډه د مڼو د تولیداتو منکسر ګراف رسم کړو. عنوان په تیرو دریو کلونو کې د مڼو د تولید کچه، مقیاس یا پیمانه پر عمودي خط ټن، د محور مشخصه 1400، 1401 او 1402 کلونه. 1400 کال کې دوه ټنه، 1401 کال کې څلور ټنه او 1402 کال کې شپږ ټنه. نقطې پر محور پر مستقیمو کرخو یو له بل سره وصله وو. په لاس راغلی خط د منکسر ګراف خط دی. د مڼو تولیدات هر کال د ډیروالي په حال کې وو، خو د نورو میوو نه. نو په همدې اساس موږ دغه ملګري ته وړاندیز کوو چې مڼې وټاکي. ښه، موږ او تاسو نن د میلایي ګراف او د منکسر خط ګراف رسمول زده کړل. له یاده مو ونه وځي چې په خپل ورځني ژوند کې مو د ریاضي اړوند پوښتنې موږ ته راولېږئ. دغه پوښتنه هم در سره حل کړئ او خپل ځواب مو زموږ له هغه ځواب سره پرتله کړئ چې په آنلاین یې در سره شریکوو. یو زده کوونکی د انګریزي او ریاضي د وروستیو دریو کلونو نمرو ته وګورئ، د منکسر خط ګراف ورته رسم کړئ او دا هم ووایئ چې په کوم مضمون کې پرمختګ کړی دی.